دا مخامخ د جومات او دا ټول مخامخ کورونه او فرحت باچاوي یا ګراجونه پکې تقریبا ماشاءالله د سپین دي داسې ډېر داسې مخامخ راغه کورونه دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا چې بالکل دا زمونږ پل دی پل پته نه لګي پکې د پل دا وګوره عجیبه منظر دی دا په لار کې زمونږ د طاهر بھائی دي اسکندر بھائی دي او د جانزیب دي زمونږ کورونو سره چې نه دا وګوره شاه افضل خان کاکا جي پکې نیم نیم ډوب دی را روان دی عجیبه منظر دی الله دې خیر وکړي محمد بھائی هم ولاړ دی